یو بخونکي څښتن تعالی په نامه سلامونه درنو زده کوونکو او درنو لیدونکو په دې هیله چې ټول روغ رمټ واوسئ. به امید است که همتان صحت و سلامت باشین او د 11 ټولګی مضامین مو یا درسونه مو زده کړي. درسایی که تا امروز کار شده یاد گرفته باشین. ما با 11 ټولګی که تقریبا 2 لوستل 2 درس با هم کار کردیم چې یو هم دو او بل هم نعت و. ما په دې 2 درسونو باندې کار وکړ چې نعت څه ته وایي، هم څه ته وایي او همداسې کله چې موږ راځو خبرې کوو په نعت او په هم باندې په توپیرونو باندې په دې هکله مو پوره بحث وکړ، بحث کامل داشتیم. نن راځو امروز میایم او د 11 ټولګی دریم لوست لولو. درس چندم میخوانیم؟ درس سوم را میخوانیم در صنف 11. دریم لوست پندونه. چی؟ پندونه. پندونه یعنی نصیحتونه. دا چې له نصیحتونو څخه موخه څه ده، هدف از نصیحت ها چی است. په دې لوست کې کوم پندونه مخترع کول کیږي، کدام پندها به ما داده میشه او همداسې دلته موږ کومې نوې کلمې زده کوو، کدام کلمات جدید را یاد میگیریم. په دې هکله بحث کوو، بحث می داشته باشیم او پښتو ژبه زده کوو. پخوانیو قدیمی یا قبلی مشرانو، بزرگان قدیم، حکیمانو، پوهانو، دانشمندان، د علم او ادب خاوندانو، صاحبان علم و دانش د خپل ژوند، زندگی، تجربه او پوهی علم و دانش لمخی از روی تجربیات و علم و دانش زندگی خود مخته به ما یک تعداد پندونه، پندها، نصیحتها او سپارختنی و سفارش ها یا سفارشات را پر یکی دی برای ما گذاشته هست. درست؟ چی؟ که ما طول همه د دې سپارښتنو، این سفارش ها، این گفتنی ها پراناکی در روشنی یا این راهنمودها، سپارښتنو راهنمایی هم میشه. این راهنمودها خپل نیکمرغ ژوند، زندگی خوشبخت خود، بهیر جریان زندگی خوشبخت خود را پر مخ به پیش بیایو میبریم. یعنی توسط اینمی پندها و اینمی راهنمایی هایی که برای ما صورت گرفته ما جریان زندگی خوشبختی خود را به پیش میبریم. که اگر دیدی این پندون و پندها پراناکی در روشنیش ما خود کړنه، عمل او د ژوند لوري و چیرې طرف زندگی خود لوري طرف زندگی خود را په دې ترتیب سره خپل کړنه، عمل خود او د ژوند لوري و طرف خود زندگی خود وټاکو، تعیین کنیم. یعنی طرف و عمل خود را تعیین بکنیم. نو پس بلا شک، بدون شک، خواهد یو سوکاله یعنی آرام، آسوده ژوند لرونکی، دارنده یک زندگی آسوده او په خپلو کړنو و در اعمال خود بریالی و وسو موفق می باشیم. دغه پندونه، این پندها زیاتر بیشتر زموږ ما د ستر لارښود رهنمای بزرگ ما حضرت محمد صلی الله علیه و سلم حدیثونه، احادیثش او یا نورو و یا دیگران حکیمان او پوهانو، حکیما و دانشمندا لخوا از طرف راتشوی برای ما شده. سپارختنی دی سفارشاتشان است یا راهنمودهایشان است، گفتنی هایشان است. په دې لوست کې در این درس به یې ولولو خاط خواندیم. در این درس ما یې را خاط خواندیم. ما ولی چرا په خپل ژوند کې در زندگی خود لپندونو از پندها کار اخلو، کار میگیریم. چرا این کار میکنیم؟ لومړی، یو سړی، یک شخص لرسول الله صلی الله علیه و سلم څخه د نصیحت او پند غوښتنه وکړه. غوښتنه یعنی تقاضا کرد که یا رسول الله برای ما پند بگو، مرا نصیحت کو. رسول اکرم ورته برایش فرمود که اگر در تو ووایم برایت بگویم منی قبول میکنی؟ این نصیحت به کسی گفته میشه که قبول کنه. من براتون این نصیحت ها رو بگویم و شما اصلا در زندگی خود پیاده نسازین، خب باز معنا نداره. سړی وویل، شخص گفت هو
بله قبول میکنم. پیغمبر دریزله یعنی 3 بار ټینګار تاکید وروسته بعد ورته وویل، برایش گفت د هر کار پیل، آغاز هر کار را مخکی، قبل از آغاز هر کار د هغې پایله، پایانش را وسنجه و بسنج. درست؟ که پایله اگر پایانش درته برایت خو بریخیده، خوب بریخیده معلوم میشد، اگر خوب معلوم میشد ویکړه بکن، امو کار بکن، او کنه و اگر نه نو مه کوه، پس نکنو کار. هغه چاته به او کس وګورئ، ببینین چې له تاسو څخه که از شما په ژوند کې در زندگی خود کم او ټیټ وي، کم باشن و پایین باشن. یعنی ببینید ما از خود که انسانهای بلند سویه هم داریم، پایین سویه هم داریم. او کسایی را ما باید ببینیم که از سطح و سویه زندگی ما کرده پایین تر باشه، فقیرتر باشه، بیسوادتر باشه، سطح تحصیلیش کمتر باشه. با این صورت ما چی کار کرده میتونیم، یا اگر این کار انجام بدیم پس ما چی کار کرده ایم. او هغه چاته و به او کسی ما گوری نبینین چې له تاسو نه که از شما کرده په ژوند کې در زندگی پورته وي، بالا باشه، سطح زندگیش بالا باشه، پیسه دار باشه، سوادش بیشتر باشه. دا کار، این کار د دې لپاره برای این ډیر غوره دی، بسیار خوب است، بسیار عالی هست. د هغه نعمتونو که آن نعمت هایی که بر ما داده شده سپکاوی و نکړي، تحقیر نکنیم. اون نعمت هایی که بر ما داده شده او رو تحقیر نکنیم. مثلا من میگم آینه رو میبینم او چقدر بدرنگ استم، روی ببینی رو ببین، چشم ببین. پس اما اگه مردم دیگر رو ببینم که اونا از من که بدرنگ تر هستن، مثلا خود باید شکر بکشم. یا مثلا درجه تحصیلی من هیچ درس نخواندم، من چقدر کم هستم، ولی دیگرها رو ببینم از من که بالاتر هستن. پس خوبیش اینجاست که والا داده چې موږ ښکته خلک وګورو، ټیټ خلک وګورو، مردمی که در سطح پایین هستن اونا رو ببینیم. چې تاسو ته که به شما الله په برخه کړي دی، به شما خداوند داده است، او نعمت ها را باید تحقیر نکنیم. دویم نصیحت دوم، د ژبې ساتل، نگه داشتن زبان په خلکو کې در بین مردم، دنیا د مال او دولت لساتلو، از نگهداری مال و دولت دنیا سخت است، بسیار سخت است که آدم در وقت قهر دشنام نده، سخت است که آدم خود کنترل کنه، سخت است که کس را توهین نکنه. پس از مال دارایی که در زبان نگه داشتن بسیار سخت است. دریم، هر څوک چې هر کسی که په خپل خودش ځان ته به خود ارزښت ورکوي، ارزش میته، د تواضع لاره، راه تواضع را، راه فروتنی را پر یکی گذاشته است. یعنی فقط خود لوی بشماره، خود کلان بشماره، من هستم و دنیا هست، دیگه هیچ کسی به دردم نمیخوره. پس باید خود زیاد ارزش ندیم، ارزش بدیم در وقتی که دیگران شما را بی ارزش میدانند و شما حس حقارت میکنید. نه، در این صورت نه، در صورت ارزش بدین که شما از دیگران که بالاتر هستین، عزت و نفس دارین، حق تحصیل دارین، حق خوابیدن دارین، حق نوشیدن دارین، این وقت ارزش میشه. ولی که خود از دیگران که بلند فکر کنین، این ارزش نیست، این غرور میشه که راه تواضع رو باز شما فراموش میکنین. چلورم، هر شی، هر چیز زکات لري، زکات داره، شما میفهمید. خود عقل زکات، اما زکات عقل چیست؟ زکات ی عقل ما چی هسته؟ صبر او د غم زغمل دی، صبر و تحمل غم هسته. زکات عقل ما چیست؟ صبر کردن و تحمل کردن غم. بی صبر نباید شویم. یک مصیبت نیایه وقت شروع میکنیم آه و ناله میکنیم که وای خدا تنها مرا دیدی و این قسم، یا گپای دیگه را میزنیم، راستن سر خدا عریضه میکنیم. پس باید چی داشته باشیم؟ صبر داشته باشیم. په ټولو کارونو کې در تمام کارها 3 کاره، 3 دانه کار ډیر سخت دی، بسیار سخت است. 3 کار بسیار سخت است. سخاوت په عاجزی کې، سخاوت کردن در عاجزی، یعنی کسی خبر نشه و تو بسیار آدم سخا باشی. درست؟ زهد و تقوا په پټه، با پنهان، در پنهان یا در جایی که مثلا هیچ کس
خبر نشه تو پرهیزگاری بکنی. بعضی کسا رو دیدین پیش روی یکی ایستاد میشه که ما اینو میرم نماز میخوانم، این میرم یک خیرات میتم، اینو میرم زکات فلانه مال من میتم. این زکات، این پرهیزگاری نیست، این تقوا نیست. این فقط چی هست؟ فریب دادن مردم هست، خود نشان دادن هست. حق ویل، حق گفتن ده هغه چا په مخ کې د مقابل کسی که له هغه څخه بیریږي از او میترسین. این کار سخت است، هم از یک نفر بترسی و هم بوری بگویی که اینی کارت اشتباس. مثلا بیشتر شاگردا از یک استاد خود میترسن، در مقابلش نمیگن که استاد اینی گپی نترسته، برعکس در پشت سرش هزار یک گپ جور میکنه. یا همون تو مثلا اولادا در مقابل پدر و مادر کارشان اشتباس، ولی جرأت نمیتونن که بیاین در مقابل پدر و مادر خود گپ بزنن چون اونا را ترساندن. پس این سه کار چی است؟ سخت است. دا درې کارونه سخت دي. شپږم، هغه څوک چې آن کسی که په دریو کارونو کې در سه کار د زړه حضور ونه لري، حضور قلبی نداشته باشه، یعنی روحش و قلبش در اونجا حضور نداشته باشه، در رحمت دروازه پر مخ تړلې ده، دروازه رحمت بروش بسته است. باید در این سه کار حضور قلبی داشته باشین. یک، در قرآن کریم در تلاوت په وقت کې، در زمانی که قرآن کریم تلاوت میشه باید شما چی داشته باشین؟ حضور قلبی داشته باشین. نه که اونجا قرآن تلاوت میشه اینجا تو در یک فکری رفتی، در یک جایی رفتی، یا قصه که در روان استی، غیبت که در روان استی، این کار درست نیست. در الله د ذکر کولو په وخت کې، در وقت ذکر کردن خداوند، اینجا تسبیح در میتن، اونجا غیبت که در روان استی، یا اونجا دشنام میتن فلانی، درست است. پس در این وقت باید شما حضور قلبی داشته باشین. او دل منزه دا کولو په وخت کې، در وقت ادای نماز که 2 رکعت 3 رکعت نشه، 3 رکعت 4 رکعت نشه، یعنی در وقت ادای نماز شما باید روح و جسمتان با خدا باشه و نماز را ادا بکنید. اوس راځو حالا میایم چند شعر از څو شعرونو کې پندونه راوړي، پند آورده. د پندونو په اړه در مورد پندها د خوشحال خان خټک دا څو یادونې هم ولولي. چند یادواری از خوشحال خان خټک هم بخوانیم. خپل پردی ته د زړه راز خبره مکړه، د بخڅې د نن خدي خپل رختونه. بخڅې یعنی بخچه، د چیزی که شما لباسایتان میمانید که او رو بخچه میگه ما و شما. بیگانه و خودگی راز دلت نگو. رخت خود آدم ها، یعنی گپ خود آدم ها، راز دل خود آدم ها در دلشان خوب است. چون اگر این گپا رو در هر جای بگویی، رازت به همه بگویی، هم به خود و به هم به بیگانه، پس اونا یک روز نه یک روز در مقابل ازش استفاده میکنن. هغه کار چې په نرمی تر سره کیږي، کاری که به نرمی انجام میشه، څه حاجت چې رسوا شي تر جنگونه. چی حاجت هسته که رسوا شود تا چی؟ تا جنگ برسم. یا یک ضرب المثل دری داریم، گرهی که با دست باز میشه به دندان چی ضرورت است؟ درست؟ یا گپی که با گپ زدن حل میشه، جنجال که با گپ زدن حل میشه، چی حاجت است به که ما جنگ و دعوا کنیم؟ عاقبت به خپل ورغه وی په غاښ پریکا. عاقبت در آخر کف دست خود با دندان خود میکنه یا میبره. هر چی کار کرد د دښمنو په ورمونه، هر آن کسی که به نصیحت های دشمن گوش میده. په خپلوانو باندې دومره خشم مکړه، بالای اقاربت اقدر خشم نکو، اقدر قهر نکو. چی پردی در زنی تختی په ملکونه که حتی بیگانه ها 2-3 خانه او طرف از بهشت فرار کنه یا بره در یک مملکت دیگه بره، اقدر خشم و قهر نکو. هرچی شرع فرمایی هغه کار کړه، ما عمل کوه پر رسم په دودونه. هر چیزی که شریعت میگه امور انجام بده، بر رسم و رواج عمل نکن. مثلا شریعت میگه به اینی ترتیب، به اینی طریقه میتونی ازدواج بکنی، یا به اینی طریقه میتونی ختم و خیرات بکنی، ولی میاین یک چیزای اضافه میکنن که او خلاف شریعت است. میگه هر چیزی که شریعت گفت اونمو کار انجام بدین، زیاده روی نکنین، سر رسم و رواج زیاد کار نکنین. په ځوانۍ کې چې دې کار له لاسه ووځي، در جوانی اگر کار از دستت رفت، په پیری بدی و نرسی لاسونه. در پیری باز به او کار دستت نمیرسه، او کار فعلا در دستت است، در جوانی در دستت است، ولی وقتی پیر شدی این کار از دستت رها میشه. پس میگه اگه در جوانی کار از دستت رفت، در پیری دستت به از او کار
نمیرسه. خدای هغه په دواړو کونو د این منزل لري چې په ورځ یې عدل و داد په شپه لمنځونه. خداوند چی کسی را محترم شمرده، چی کسی را احترام داده، عزت داده، او را با وقار دانسته؟ کسی که در روز عدل و انصاف کنه و در شب عبادت کنه. ملنگ جان هم په خپل شعر کې څو سپارښتنې لري. ملنگ جان هم میگه چند دانه راهنمود داره یا چند پند و نصیحت داره در اشعارش. مثلا ځواني ښځې ته چې ونه وایې ترور، هغه دم بدی برباد کړ پر مور. به زن جوان خاله نگوین که عمود پدر و مادرتان تباه میسازه، یعنی که دشنام میته. پس به دختر جوان هیچ وقت خاله یا عمه یا فلانی نمیگن، چون عمودقه باز کاکا میگه یا چیز دیگه برای شما میگه. این نصیحت است. هر سبب دروازه که در تناست وی چې وا نخل نادیده سړی نپور. از مرد نادیده اگر قرض گرفتی، هر صبحی در پشت دروازت میگه که امو قرض ما بده. امروز شما قرض گرفتین، فردا در پشت دروازتون میگه که امو قرض ما بده. انسان نادیده هست. پس از آدم نادیده قرض نمیگیرین. بیگناه و حل به خوری آزار بستاوی کدی ورکړه په بدل کې لور او خور. بدل چی است؟ در بدل یعنی که دو تا خواهر برادر هستن، خواهر برادر دیگر میگیرن، عروسی میکنن. خواهر برادر نفر دوم را میگیره، عدل بدل میشن. درست است؟ میگه اگر در عدل بدل یا در بدل دادن دخترت یا خواهرت اذیت شد، آزار دید، پس گناهش از تو هسته. پس کوشش بکنین که از این نوع عروسی ها یا ازدواج ها بپرهیزی. که ناسته د هغو وکړه ملنګ جان چې د سم وی په کنده ور سره زور. همراه او اشخاص نشست و برخاست کن که زور بازویش امرایت یکی باشه. با آدمایی که زور بازویش از تو کده زیاد باشه با اونا نشین، چون اونا تو را تحقیر میسازن. یا با اونایی بیشین که علم و دانشش اندازه تو باشه یا علم و دانشش از تو کده بلند باشه. اگر از تو کده علم و دانشش پایین بود، معلوم دارد که او تو را فامانده نمیتونی. پس با او کس نشست و برخاست کن که زورش همراه تو یکی باشه، قدرت و توانش همراه تو یکی باشه. عبدالقادر خان خټک په گلدسته کې څه وایي؟ عبدالقادر خان خټک هم نصیحت میکنه در کتابش گلدسته. د خبری هم آغاز هم انجام وی، آغاز و انجام حرفش می باشه. په خبره که خبره که چی خام وی. ده حرف کسی حرف میزنه که خام باشه. مثلا پدر گپ میزن دفعتن خدا میندازین در دانش، مادر گپ میزن دفعتن خدا در دانش میندازین، یک دوستتون گپ میزن دفعتن گپش قطع میکنین. پس شما خام هستین، این خامی را از خود دور بکنین. هر سرای چی روشن رای صاحب هوش بی. هر کسی که واقعا هوشیار باشه و صاحب هوش باشه و یل هر لکلا آغاز چنور خاموش بی. گفتن او وقت آغاز میکنه، گپ خود او وقت آغاز میکنه که دیگرها خاموش باشن. نه که در یک اتاق 5 نفر شیشتن ار 5 گپ بزنه، نه کسی بفهمه که چی گفت، نه هم کسی منظور را بگیره، هدف را بگیره. دا زموږ او د تاسې لوست راځو متن لنډیسته میایم به خلاصه متن. د انسانانو د ژوند تر ټولو از همه کرده غوره او ګټوره وقت مناسب و وقت خوبش، وقت مفیدش همین د تجربه ها د ترلاسه کولو به دست آوردن دی وقت به دست آوردن تجربه هست چې د نورو لپاره که برای دیگران سوکالی او هوسایی لاری چاری برابروي، که برای دیگران راه و روش آرامی و چی را برابر می سازه؟ آسودگی را برابر می سازه. حکیمان، هوشیاران او پوهان د خپلو تجربو په بهیر کې در جریان تجربیات خود خپلو خلکو ته به مردم خود ګټور او سودمند پندونه ویلي دي. پندهای سودمند و مفیدی را گفتن چې عملی کول یې نیکی پایله لري، که عمل کردن بالایشان نتایج نیک را داره، نتایج خوب را داره. په واقعیت کې در واقعیت د عالمانو، حکیمانو، د علم او ادب خاوندانو، صاحبان همدغو وینا و همین سخنایی که گفته، همین سخنانشان او سپارښتنو ته و به می راهنمودهایشان پندونه ویل که یه پند گفته میشه. این تعریف از پند شد. پند چیست؟ به سخنان حکیمان، دانشمندان و
آدمای هوشیار گفته میشه. دغه راز خبری د راز خبری باید حرفهای راز باید پټی وساتل شي، پنهان نگه شوه یا نگهداری شوه. اگر رازت به دوست عزیزتم بگویی، او یک دوست عزیز دیگه ای داره، پس راز باید باشه. هغه کار چې په نرمی صلاح و مشوره سرته رسیږي، کار که به نرمی و صلاح و مشوره انجام میشه، باید له جدیت نه پکې کار و نخستل شي، باید از جدیت د او استفاده نشه. د لاس غوټه گره دست باید په لاس خلاص شي، باید به دست خلاص شوه، نه دا چې تر خولې پورې ورسیږي، نه ای که تا دهن برسه. دوست او دشمن یو لبره توپیر کړای شي. دوست و دشمن از یکی دیگه فرق کنین، بفهمین که احمد دوستتان است، محمود دشمنتان است. له شرعي او اسلامي اصولو سره سم خپل کارونه پر مخ یوسئ په پیش ببرین. با شریعت و با اصول اسلامی درست کارهایتان پیش ببرین. خپل اولادونه داسې وروزو، اولادای خود چنین تربیت بکنیم چې خپل مسئولیت وپیژني، مسئولیت خود بشناسن او ناوړو کارونو ته هڅه او هند ونه کړي و به کارهای اشتباه نادرست کوشش و تلاش نکنند. وقت به وقت په ارزښت قایل شو، وقت ارزش بدیم، هر کار په خپل وقت سرته ورسوو، هر کار در وقتش انجام بدیم. حتی ما شاید در وقتش کارهای خود انجام ندیم ولی کوشش کنیم، یعنی حداقل 70%، 80%، 90% کارهای خود در وقتش انجام بدیم. د چاپ غوړمالي به چاپلوسی، به مسکمالی، چاپلوسی او ظاهری لباس و لباس ظاهریش و نغولیگو، فریب نخوریم، ناوړه دودونه و نپالو، رسم و رواجهای نادرست را پیش نبریم و پرورش ندیم. دا زموږ د تحصیل واسطی بود. درس ما و شما په فعالیتونو کې هم در فعالیت ها هم بعض یک شعر را داریم چې خوشحال خان خټک وایي. په دې شعر کې وایي په واک چې نلري په کام کې ژبه، او زبانی که در کامت است او را که در اختیار نداشته باشی که گنگ شی خدای پلوی تبه. اگر گنگش او خوبتر است از این که یک گپ خراب بزنه که او را باز جمع کرده نتانین. په بد ژبه ځانزی جهانزی، با زبان بد هم خودت از بین میری و هم جهان را از بین میبری. ایمان لا همزی و او طالبه، ایمان هم میره بشنوه ای دانش آموز یا ای طالب، کسی که یاد میگیری. در فعالیت هایش حرف خاص نداره. دا زموږ د تحصیل وست. نن موږ راغلو په پندونو باندې خبرې وکړې، سر پندها صحبت کردیم. پندونه د حکیمانو او مشرانو خبرې دي چې موږ باید په دې پندونو باندې عمل وکړو. مثلا هر کار چې پیلوو، هر کار که آغاز میکنیم پایله وسنجو، پایانش اول بسنجیم که خوب است یا خراب. هر چاته که ګورو له ځان نه ټیټ وګورو، له ځان نه پورته ونه ګورو، سطح پایین را ببینیم، سطح بالا را نبینیم. یو څیزونو په برخه کې مو باید د زړه حضور ولرو. یا درې کارونه ډیر سخت دي، تواضع ساتل دا زموږ باید زده وي. یا مثلا ژبه باید وساتو او همدا ډول ځینې نورې خبرې چې په اشعارو کې مو ولوستیم. که چیرته پوښتنه لري، اگر سوال دارین کولی شئ په کومنت کې راڅخه وپوښتئ. او که چیرته داسې ښایسته پندونه لري، پندها نصیحت‌های زیبایی را دارین، کولی شئ ماته کومنت کړئ. تر بیا چې راځم تاسو ته د 11 ټولګي بل لوست وړاندې کوم. په پاک څښتن تعالی مو سپارم. الله مو مل.